شپږم نمبر حق د ښځې او د خاوند حق دی. د ښځې او د خاوند حق قرآن مجید اول خاوند ته ویل دی وباشرهن بالمعروف، ښځې ته نه دی ویلی نه وباشرهن بالمعروف، خاوند ته وایي د ښځو سره ښه سلوک کوئ. بیا وایي ولهن مثل الذي علیهن بالمعروف، او ستاسو باندې د دې ښځو حقوق دي سر ته ورسوئ. نبی علیہ السلام د وفات په ټیم کې فرمایي استوصوا بالنساء خیرا، د ښځو په باره کې چې کوم دی نو ښه وصیت کوئ. فإن المرأة خلقت من ضلع، ښځه د پختۍ نه پیدا ده. وإن أعوج ما في الضلع أعلاه، او هغه په پختۍ کې کوږ ځای هغه اوچت ځای وي. فإن ذهبت تقيمه كسرته، کته وی زین یقوم نو ماته به کې. وإن ترکته لم يزل أعوج فاستوصوا بالنساء خیرا، او ماتول سری کسرها طلاقها. دا حکم یې کړی دی. د دې حدیث کې راځي لا يفرق مؤمن مؤمنا ان كره منها خلقا رضي منها خلقا آخر. یو مؤمن سړی دی خپل ښځه د یو کمزوري په وجه باندې د هغې سره بغض او نفرت نه کوي. که یو پکې کمزوري ده بل و پکې د خیر یو دار چې دینی کمزوري فحاشي یا د زنا کمزوري هغه قابل معاف نه ده. د هغې نه پس پرېښودل نه دي پکار، طلاقول یې پکار دي. خو لیکن داسې یو کمی چې هغه عام د عرف او رواج مطابق کمی دی یا په ژبه کې معمولي غونې تیزوالی دی، نو که چېرته دا یو عیب دی پکې نور 15 10 شل 10 صفتونه پکې نوري، نو هغه صفتونو ته وګوره. لہذا د ښځې په خاوند باندې حقوق او د خاوند په ښځې باندې حقوق الله تعالی یو فطري حق ورکړی دی خاوند له، چې هغه څه دی هغه د رجلیت دی، د سړیتوب دی، هغه دې څوک نشي اخیستلی. اوس پاتې شو نور په هر څه کې مساوات دی. یعنې دا مو وایي چېرې سړی چې کوم دی نو هغې ته دا اجازت دی چې ښځې ته په کنځلي کې اجازت نشته دی، ښځې ته په خیرې کې اجازت نشته دی، د ښځې حقوق په پامال کوي دا اجازت نشته، د هغې مال به ضایع کوي دا نشته. لیکن ښځه به هم داسې نه کوي. او که دوه ښځې دي نو قرآن د حدیث د هغې په باره کې فرمایي نبي علیه السلام چې من کان له امرأتان فمال الی احداهما جاء یوم القیامة شقه مایل. یو سړي دوه ښځې دي او د قیامت په ورځ باندې د دنیا کې چې دی د هغې سره بې انصافي کوي، د قیامت په ورځ چې راشي د نه خبردایي یو جانب به د ده څه وي، دا به پالج واله وي، دا به مفلوج وي. د لرې نه به خلکو ته پته ولګي چې هلکه دا هغه ظالم دی چې دی سره دی ظلم یې کړی دی، د یوې ښځې حق یې سره پامال کړی دی.